چې د الله تعالی عبادت پنګ تاسو هغه ادا کو محمد رسول الله په طریقه باندې دام احسان دې په عمل کې منځ کو منځ روزه نیسو زکات ورکو صدقه ورکو د چا عیادت کو خوراک کو ټول موږ تاسو اعمال دي په دې ټول اعمالو کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت طریقې لحاظ پکې وساتو دا بکو الله تعالی موږ ته ترغیب را کړی یا ایو الانسان انک کادح الى ربک کدحا فملاقیه اے انسان ته به خامخا عمل کې انسان به په دنیا کې د عمل نه خالی نه په دې وخت کې کافرانه عمل کوي مؤمنان عمل کوي په مؤمنانو کې چې څوک دعوت اسلام کوي څوک اعمال کوي د رسم او رواج مطابق د بدعات مطابق او څوک عمل کوي د سنت مطابق عمل خروان دی انک کادح الى ربک کدحا فملاقی او به د عمل سره مخامخ کیږي کچا په دنیا کې عمل د سنت مطابق کړه دا به د خپل عمل سره مخامخ کیږي او کچا خپل عمل په بدعاتو پر رسمونو پر رواجونو باندې کړه وخت هم ضایع شو او د خپل عمل سره مخامخ کیږي سزا به ته ملاويږي ثواب به ته نه ملاوي یو ځړې د عملو کې په بدعاتو ثواب دې ته ملاوي شي ثواب نه ملاويږي الله پیرانی سي ولې تا د عمل ولې په دې طریقه کو ما ته محمد رسول الله درلېګل صلی الله علیه وسلم داغه په طریقه ولې تعامل نکو ما ته پاغي مکلف کړی دیو جن قرآن کې موږ ته ترغیب را کړی شوی عمل به خامخا کې چې او بیا به د عمل سره مخامخ کېږي څوک خسته عمل وکړي خپل عمل د سنت مطابق وکړه ماسپخین مثلا موږ تاسو مونږ کو جمعې مونږ کو مازیګر مونږ کو دا مونږ خو اسم کو کار دا ده چې په دې مانځ کې د اول نواله تر اخره پورې موږ د محمد رسول الله سنت پکې اولټو چې د محمد رسول الله طریقه پکې صدا رسول الله صلی الله علیه وسلم تکبیر اوله په کومه طریقه کړه تکبیر اوله کې لاس کم سي پورې پورته کړه تکبیر اوله نه رسول الله زړن نیولې ده کې خیره یې خیره به په کوم ځای باندې خیره رکوع رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تلو کوم عمل کړه رکوع په کومه طریقه کړه رکوع نه راپورته شوی به په کومه طریقه باندې راپورته شوی او دا راپورته کېدو ټیم کې کوم عمل محمد رسول الله کړه صلی الله علیه وسلم من کوشش عمل پکې د محمد رسول الله د سنت طریقې وکړو نور طریقو په روان نشو ډیر انسانان دي الله دې زبنګ تاسو زین کولاوږي الله دې مونږ پويږي هغه په دې مانځ کې مذهب لحاظ ته پوس گئی مذهب یاره رسول دا مول چې کم ده شافعي مذهب په دې کې کم ده حنبلي مذهب په دې کې کم ده مالکی مذهب په دې کې کم ده حنفي مذهب په کې کم ده او ډېر په منځونو کې مذهبونه راځي دي حنفي نماز شافعي نماز مالکی نماز حنبلي نماز څونه نقصان خبره مانځ کې ملا حنفیت راغې او مانځ کې ملا شافعیت راغې او مانځ کې مالکیت او حنبلیت راغې ولدا حنبلیت محمد رسول الله نه مخکې او رسول الله نه رسول محمد رسول الله خو مخکې تیر شوی داغه په تابعداري الله مکلف کړي امام ابو حنیفه رحمه الله زت خبره نکوم د عنایت خبره نکوم او الحمدلله موږ دعوت زت طرف ته نه ورکو فرقواریت طرف ته دعوت نه ورکو واسم امت ټوټه ټوټه ده نور ټوټي کېدو ته ضرورت پکې نشته چې نور ان ټوټي ټوټي کو لکه نور امت کې څه پاتې نه دي اخر درجه ته رسیدل ټوټي ټوکتا مونږه دا ټوټي توبه ختمول پکار دي اتفاق پکار دی راشي په دین باندې متحد کېدل پکار دي دا تفریقې دا ډلبازي نه دا ختمول پکار دي مذهب کې ډلبازي دنیا کې ډلبازي سیاستونه کې څونه تقسیم شوي دنیا هم څنګه جوړه نشو آخرت هم څنګه جوړ نشو دنیا کې څونه فرقې دي څونه تنظیمونه دي څوک په یو پس روان څوک په بل پس روان او دونه درجه ته ورسېده موږ تاسو اینو قتلونه وکيو بل سره په دې کالجونو کې څونه په تنظیمونو باندې قتلونه وشو
لیکن هغه ته څوک دهشتګردي نه وایي. په مدرسه کې اوسه پورې یو مدرسه کې به څوک ثابت نه کی چې هغه یو بل باندې سړی وجلی دی. پیدا نه کړه، پیدا به نه کی. په پاکستان کې څونه مدارس دي، لیکن په کالجونو کې دنیوي سیاستونو باندې څونه قتلونه رال په اخبار کې راشي. پلانکې مړ کو، پلانکې فرقې والا دا وکړه، پلانکې فرقې والا هغه وکړه. ولیکن چون کې میډیا د یهودو سره ده، هغې پروا نه ساتي، صرف په دین پسې لګېدلي. هغه بدناموي، یاره بس بېدینۍ ته دعوت ورکوي، فلان کوي، دا کوي. لیکن په مدارسو کې دا نشته. هغه الفت طرف ته دعوت ورکوي، محبت طرف ته دعوت ورکوي. راشه اتفاق او الفت پیدا کړه. نو موږ فرقوارۍ ته دعوت نه ورکوو، موږ دا وایو امام ابو حنیفه رحمه الله رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د وفات نه اتیا کال وروسته پیدا دی، اتیم هجری باندې هغه پیدا دی. امام مالک رحمه الله 96 کې پیدا دی، 96 هجری کې پیدا دی. امام شافعی رحمه الله 150 کې پیدا دی. امام احمد 180 کې تقریبا. امام ابو حنیفه، امام مالک دا دواړه معاصرینو، یو بل نه 14 کاله فرق په عمر کې. امام شافعی د امام مالک شاګرد دی او امام احمد د امام شافعی شاګرد دی. څلور امامان مشهور شوي دي. د دې نه مخکې د صحابو په کومه طریقه عمل کوو؟ د دې مونځ حنفي و، مالکی و، شافعي و، حنبلي و، او که نه کوم مونځ و. لږ ځان ته سړی سوچ پکار دی، ولې تعصب کې راځي؟ ولې ډله بازۍ کې سړی راځي؟ ټول امامان زموږ امامان دي. محبت به د ټولو سره ساتو، مینه به د ټولو سره کوو، او د دې ټولو محبت په موږ لازم دی. د یو امام سره دشمنی کول سبب د عداوت دی د الله. من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. دا خو غلطي پراپګانډې دي. موږ په الیدیسو پسې خلک کوي او الیدیسو په مدارسو پسې خلک کوي. یاره امام ابو حنیفه ولته توهین کیږي. امام ابو حنیفه وایي توهین کیږي. ډېر کسان پکې دسم کوي، ویاره زه پلانکي سره ناست وم. دروغ و سړی چې د الله نه نه یېرېږي او د آخرت خوب د چا سره نه دروغ خو اندازه نشته. ویاره پلانکي مدرسه کې ناست وم، وایي په دې کې سپی راننوتو. وایي هغه استاد ورته وویل چې هلکه د امام ابو حنیفه وباسه دې جومات ته. عیاذا بالله. دا به کوم امام، کوم عالم به، دا به کوم مسلمان وي؟ دا به امام ابو حنیفه تشبیه د سپي سره ورکوي، امام شافعي تشبیه به د سپي سره ورکوي. دا به مسلمان وي؟ عالم خو لا پرېږده، الیدیستوب خو لا پرېږده. دا به چېرته یهودي، دا به چېرته نصراني، خو ځان به یې ښکاره کړی او یو سړی دا خبرې کوي او بیا هغه سامعینو کې هم دا تحقیق ماده نه وي چې هلکه ته راشه دا تحقیق زه حکم کوې نه کوم، رښتیا ده که دروغ دی. ولې دونه ړوندوالي کې سړی اندازې ته ځان وغورځوي چې بس صرف دا خبره وشو، دا چلو شو او ما داسې وکړه؟ تحقیق یې پکار دی چې دا رښتیا ده که نه ده. کله دا ویره الیدیسو مدرسې کې امام ابو حنیفه رحم الله نمونه او د امام یوسف او د امام محمد او د امامان نمونه په استنجا ځینو کې لیکلي، ډېرې پار چې خلک پې امتیازې کوي. تحقیق ماده چا کې نشته دی. راشه تحقیق وکړه، وګورځه، استنجاګانې مو ګوره، غسلخانې مو ګوره، دا رښتیا ده چې ده او که نه ده. او که نه چا ته غلط خبر در رسولی، قیامت کې خو په دې پته نه خلاصېږي چې یاره ما ته داسې ویلي زه په هغې خلاص شوم. تحقیق وکړه. داسې بېدینه خلکو ملاقات خو د الله دپاره پکار دی چې داسې بېدینه انسانان خلک وګوري چې د امامانو او د علماو د هغې نومونه دونه به احترامي کوي. راشه وګوره، وګرځه، هلته یېرېږي او ته پته ده که ورنوتلو سره سم دواره پې اثر کېږي. ته پې کېږي نوتلو سره سم دواره به پې اثر کېږي. ولې سړی دونه بې تحقیقۍ ته ځي؟ دې ته تعصبات او زودونه وایي. دا تعصبات او زودونه دا موږ له ختمول پکار دي چې دا موږ پیدا کړو. نه، تحقیق پکار دی موږ له چې موږ تاسو صحیح دین ته ځان ورسوو. نو مونځ موږ تاسو کوو. په مانځه کې محمدي مونځ دی، محمد رسول الله په کومه طریقه کړی؟ په مونځونو کې حنفیت ته، شافعیت ته، مالکیت ته، دې مونځونو ته ضرورت نشته. امام پکې هغه مونځونه راوړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کومه طریقه یې، دا به تاسو ته اله پته ولګي. یو سړی حرم ته لاړ شي، حرم ته،
الته مختلف مذهبونه والا راجمه شوي خبه اینی چې ښکارا صفا احادیث په صحیح سندونو ثابت لیکن انسان به په عمل لکه ولی به په عمل لکه هغه په امام پس روان دی هغه یو مذهب امام نیولای هغه امام مذهب ته کوم خبره کړي پاغي پس روان دی صفا د بخاری حدیثونه صفا د مسلم حدیثونه صحیح سند اعتراض او تنقید پاغشته دی نه پاغي منلو ته تیار نه دی ولی ورزي وته نه تحقیق پکشته دی نه چې وایوري او بس امام ته کوم خبره کړي د خپل جمعات استاد ته کوم خبره کړي بس پاغي پس روان او دا تحقیق ماده خو پکشته دی نه دا رښتیا ده کنه دا او ډیرو کې دا تحقیق شته دی نه امام ته خبره مخکې من کړي وا څوک حج لته خوا کې به کتلی امام مانځه په سپارس مانځه په سینوست دعا نه چاله کا دعا وکي سنتو په سینوست دعای هر چا خپل ذکر اسکار دي ځان له دعاګانې دي دا کتلی راغلی خپل امام ته ویلي امام صاحب ته سنتو په سینوست هم درې دعاګانې کوي او زه خو حج لته ما الله په کور کې ما وکړه چلته دا دعاګانې نه وي نوزدلند جواب دا ورکو یګه عرب خلک دي مالدار خلک دي داغي الله ته څه ضرورت ده موږ تاسو غریبانان دي ځکه موږ دعاګانې الله نه غواړو اوس دکې دا ماده نشته ده چې دا تحقیقو کې ضرورت ده خو څه خبره نه ده یاره موږ حاجت لرو که نه لرو نه دا شرعي مسله څنګه ده دا جایز ده که نه ده دا تحقیق ماده پکې نشته دیو جن څوک انابت کی انابت پوجا به الله کی طرف سے دیو جن من تشریعت و انک کادح الى ربک کدحا فملاقيه منز بکو عبادت بکو خیستواله احسان په عمل کې دا ده چې رسول الله د سنت مطابق یو رسول الله صلی الله علیه وسلم تر خر په کومه طریقه کړي احسان د عمل دا پکار ده دیو جن من به تاسو کوشش هم دا کوو احترام به ائمه لرو پزړه کې د تمام علماو هغه احترام به پزړه کې لرو هغه به احترامي بنئ لیکن عمل کې به تابعداري د محمد رسول الله کو ابنه وایو ډېر کسان دي چې هغه ویرا کله مسلې ته پوسم کوي په مسله کې دا وایي چې را موږ ته جواب راکړي د حنفي مذهب پرشنه کې موږ ته جواب راکړي او څونه په نقصان کې غریب پروت دی څونه په نقصان کې پروت حنفی مذهب روشنه کې تلاړي ابل د شافعي مذهب روشنه کې لاړو ابل د مالکی مذهب روشنه کې لاړو نو به اتفاقی پیدا کړ په تام نه کړه په یو جمعات کې به اتفاقی پیدا کړ او جنا دا څلور وانه ویاله یو محمد رسول الله روشنه کې مونږ ته دا مسله مونږ ته بیان کړي اتفاق پراشي به اتفاقیان به ختم شي خپل په امت کې اتحاد راشي دیو جن په هر عمل کې مونږ تاسو له کوشش وکړ دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو لحاظ پاکي اوساتو چې محمد رسول الله په کومه طریقه باندې کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم به اعمال هغه په مختلفو طریقو کړی دا د پاره د دې چې امت آسان شي چې چا په کومه طریقه عمل وکړو هغه د پاره به عمل جایز ده اتفاقیان به پنه کو اختلافات په پاغي باندې راولو ضد باندې پیدا کو تعصب باندې پیدا کو هر جمعتون باندې لګیلی او دلته غیر مقلد لپاره مونږ ممنوع ده غیر مقلد او یا بدل ته مونږ نه کوي او وډونه لیکل شي په خپل لیدلی تاسو تعصب ده جمعه ته ده الله وان المساجد لله او پاکي تعالی کې غیر مقلد بن راضي من جمعات کې ارچا ته ازادي ده د لیدې په جمعاتونو کې ارچا ته ازادي ده راځي څوک مونږ کوي او هغه ته ازادي ده که تپوس کوي تپوس هم کولای شي دلایل به ته بیان کو کمن سره عاجزي دي دلیل نه او خطاو هغه موږ ته دلیل او خو د حدیث نه چې دا سي حدیث ده موږ سمون قاضي لکه من کار څه د محمد رسول الله تابعداري ده صلی الله علیه وسلم چې موږ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقو خو دلا چې ارڅو کې کاینه من کان موږ باغی بزیزو موږ چې ته جماعت ته دعوت نه ده کم تنظیم ته دعوت نه ده کوم مذهب ته زموږ دعوت نه ده زموږ دعوت اسلام ته اسلام ته محمد رسول الله طرف دعوت ته چې راشد محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه تابعداري به من کو نو دیو جن احسان په عمل کې سره رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت لحاظ ساتل په عمل کې
الله موږ ته په دې امر کړی دی ان الله یأمر بالاحسان دیو جن په هر عمل کې بس کو دا به کوشش کو چې د رسول الله طریقه کما ده چې باغی عملو چې د رسول الله طریقه پکې نه هغه پریدو د محمد رسول الله طریقه پکې راولو عاصم عمل کو چې کوي د رسول الله په طریقې ولېونه رسول الله په کومه طریقه عمل کوي هغه په سلاړو الله په اجر امر کوي موږ تاسو نه الله دې په خبرو باندې موږ تاسو له عمل کولو توفیق راکړي او الله دې موږ تاسو کې مدد انابت پیدا کړي